Bismillah Rahman Rahim. Dero Kadarmano Voiro Kabailo Debore Chamrod Landikotal Salmon Malaguru Geratmando Prido Aslamu Alaikum Rahmatullahi wa Barakatu. Masharanu Pamalki Jari De Imran Khan De Hakiki Azadi Tahrik Che Agha De Malk De Azade O De Awamu De Hukuku O De Adliya De Bahale Pere De Dugu Tulo Namainda Yo Tahrik Tay De Dugu De Hukuku Yo Tahrik Tay Paghe Ke De PTI Jumla Somra Kaidin Di Workers Di Supporters Di Ubiya De Pakistan Che Somra وګړي عوام غیرتمن غویر پښتانه پنجاب سین بلوچ قبایل دوه پکې یو مثالی کردار ادا کړو مشرانو یو طرف لکه تاسو د عمران خان سټېټس وکسي دغه کدو کاټ وکسي دغه چې کوم دی آسایش او سہولتونه دای په خپل ځوی باندې الحمدلله ارسه کلیر ټیک ټاک دی خو دا د چې کوم تکلیف او مصیبات او مرګ له ځونه چولې دی دا ټوټلی د ملک ته حقيقي ازادي او د څومره چې د پاکستان اوسیدونکو دی د دغه د حقوقو د پوره دغه دا د دغو ظالمانو د ظلم جبر و دغو په مخه کې یو لوی دیوار یې لکه ولاړ دی و دغو د حقوقو د عوامو د حقوقو دپاره چې کوم تحریک شروع کړی دی انشاءالله هغه منطقي انجام له رسېدو والا دی په دا سلسله کې صاحبو بیا د موږ ډېر محترم د موږ قائد د موږ رهبر و رهنما او د موږ سابقه وزیر اعظم عمران خان بیا کال بیر کړی دی د چیف جسټس په حق کې په هر وی سی کې په هر بازار کې د احتجاجونو د عدل یا په حق کې او د موجوده د دغو کرپټ او د امپورټډ حکومت خلاف چې نه هغو پارلیمنټ پرېښو هغه تقدس یې په مال کړو نه سپریم کورټ پرېښو نه د عوامو هغه چوله پرېښو هغې له یې هم چې کوم دی که نه تالې ولګولې او په بهر دنیو کې د ملک وقار مجرو کړو لہذا دیو خلاف دا تحریک شروع شوی دی او سبب ان شاء الله په داس سلسله کې به په هر یونین کونسل په هر وی سی کې به ان شاء الله ول عزیز احتجاج کیږي د موږ به ان شاء الله پاکو خیلو کې په 500 زوینو باندې احتجاج وي هم دغه شانته په ملک دین خیلو کې به په 3 زوینو باندې احتجاج وي په تیرو کې به په دوو زوینو باندې احتجاج وي په بار کم بار کې به په دوو زوینو باندې احتجاج وي همدغه شانتي په مختلفو کومبو شلوبار کې به په کمبر آباد باندې احتجاج وي په دا ټولو زوینو کې به انشاءالله العزیز چې احتجاج وي تاسو ټولو قبایلو ټولو پښتنو له په مختلفو اضلاع کې چې څومره پښتانه دي دا پکې په ګڼ تعداد کې شرکت وکړو ځکه چې دا احتجاج د عدل یا د بحالې د پوره دی او عدل یا د عمل د ازادۍ د پوره یو کلیدي کردار به انشاءالله العزیز چې ادا کوي تاسو یو جهان مننه السلام علیکم